د کابل نیوز ګرام لیدونکو سلام. راولي تخرا غلاس د امریکا جمهور رئیس د پاکستان صدر اعظم ته خط لیکلی دی چې په اصطلاح طالبان دې ته اړ کړي چې امریکا سره کینی او دغه د سولې پروګرام ومني. په همدې وخت کې زلمی خلیلزاد هم سره غلی دی اسلام آباد کې دی او د خط نه وروسته او د طالبانو یو هیئت چې شیر محمد عباس ستانکزی دی پکې شاهباز دلاور دی پکې مولوی عبدالسلام حنیفی دی او مولوی مدنی دی پکې دیم راغلی د قطر نه اسلام آباد ته راغلی دی. نو طالبانو خو همیشه کوشش کوو چې په اسلام مستقلانه تصمیم ونیسي او د اسلام آباد د اثر نه ځان خلاص کړي، لیکن اوس دغه جریان چې دی د ټرمپ د خوانه دغه خط لیکل او دغه وضعیت، آیا بیرته طالبان دغه ته نه مجبوریږي چې د پاکستان د لارې نه کوم توافق چې کیږي چې هر څه کیږي هغه کې پاکستان زیات دخیل وي؟ بل دا به پاکستان ته یو فرصت برابر نه کړي چې امریکا نه چې کوم امتیاز اخلي نو هغه به څه امتیاز وي؟ خو عمدتاً افغانستان په ارتباط به دلته امتیاز اخیستل کیږي، او په دې ټولو لوبه کې افغانستان چیرته دی؟ خبرې د طالب پاکستان او د امریکا ترمنځ دي، افغانستان پکې چیرته دی؟ افغانان پکې چیرته دي؟ د یو ملت په توګه او حکومت په ترتیب باندې په دغه خبرو کې په دغه بهیر کې چیرته دي؟ د پخوا کې د امریکا او ناټو نظامی مسؤلین چې کومې خبرې کوي هغه بیا دې جریان سره توافق لري که نه؟ هر یو دا وایي چې موږ پاتې کیږو، ناټو عمومي سرمنشي وایي او جیمز ماتیس د امریکا دفاع وزیر هم وایي چې موږ خپل عسکر نه وباسو. نو څه روان دي، څه قصه روانه ده په افغانستان د سولې په خبرو باندې؟ په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی لطیف عارش، سیاسي چارو شنونکی، زموږ بل میلمه دی استاد موسی فریور. فریور صاحب د کابل پوهنتون د حقوق او سیاسي علومو استاد دی. زموږ درېم میلمه دی ښاغلی ستانه ګل شیرزاد، د افغان ملت د ګوند عمومي مشر. ستړي مشئ، په خیر راغلی. عارف صاحب، دغه وضعیت څه رقم تحلیل دی؟ د یوې خوا نه ښه دا که پرېږدو چې نظامیانې څه وایي او خلیلزاد څه وایي، آیا دا د سپینې ماڼۍ او د دفاع وزارت ترمنځ د اختلافاتو نتیجه ده که بله قصه ده؟ په هغه به وروسته خبرې وکړو. لیکن د ټرمپ د خوا نه پاکستان ته خط لیکل او بیا د قطر د دفتر هیئت راتلل پاکستان ته، دا څنګه ارزوئ تاسو؟ افغانستان ته د دې خبرې نتایج به څنګه وي او دغه وضعیت څنګه ارزوئ؟ جناب ځواک صاحب، په لومړي سر کې تاسو ته درنو استاد جناب فریور صاحب ته، جناب شیرزاد صاحب ته، د کابل نیوز تخنیکي همکارانو ته، لیدونکو ته سلامونه ونیکې هیلې. تیره اونۍ د طالبانو ویبپاڼې د قطر د دفتر له وایان سره یو مرکه وکړه، او په هغه مرکه کې ده وویل چې د قطر دفتر له تیرو څو مودې څخه هیوادونه یا زونونه یا قارې ویشلي دي او هره څانګه ځان ته مسؤولین لري، لکه د افریقا برخه، د اروپا برخه، د امریکا برخه، د آسیا کې ځینې هیوادونه نومونه واخیستل. نو دا تقریبا د بهرنیو چارو وزارت هغه ډسکونو ته ورته ده. نو دغه سفر چې د قطر دفتر نه شوی، دا د هغې څومره د مخکې هغه تغییرات چې راغلي دي چې هره برخه ځان ته افراد لري، او ممکن د پاکستان په اړه هم ځینې مشخص افراد وي چې راغلي. دویمه خبره د قطر د امریکا د ولسمشر لیک ده چې تر څو امریکایانو یې د تایید نه ده کړی، دا نه ده تایید شوی چې دا خط لیږل شوی، دا پاکستانیانو ادعا کړی. امریکا عمران خان دا ویلی دي چې بش ماته ویلی دي او زه همکاري کوم. نه د ټرمپ رسمي حکومت سپینې ماڼۍ، نه د بهرنیو چارو وزارت دا خبره منلې ده چې بل دا لیک استول شوی، او نه هم د ټرمپ شخصي رسنۍ ټویټر
چې هغه اوس د اصلي هغه نه منابونه ډیره معتبره ده په دغه دوه برخو کې رد کړی نه ده کنه نه تایید نه رد او پاکستان وایي چې لیګلی دی عمران خان خپله وایي چې لیګلی دی خو امریکا اوس پورې څه نه دي ویلي بالکل دا په داسې حال کې ده چې تیره اونۍ دی په ټویټر کې یوه لفظي شخړه هم درلودله چې ټرمپ شروع کړه او عمران خان ورته ادامه ورکړه د سولې په اړه جناب ځواک صاحب تقریبا درې نظر دلته موجود دي یو د امریکا د حکومت نظر ده چې اوس هم همه پخوانی نظر ده هغه دا ده چې طالبان به درې شي دغه اوسنی موجود نظم ومنل شي او د حکومت کې یوه برخه واخلي که ځینې قوانین هم تغییرېږي مهمه نه ده خو د امریکایانو د موجودیت په اړه باید بس ونه شي دا د امریکایانو امریکایان خپل حضور غواړي هغه څه چې دوی اعلان کړي دي دا خبره ده دویمه د طالبانو خبره ده بیا هم د قطر دفتر ویاند وایي چې اصلا دا د سیاسي برخې فعالېدل د لپاره دي چې زموږ اصلي هدف دا ده چې امریکایان به د ده خاورې نه ووځي نیواک پای ته ورسیږي او اسلامي نظام حاکم شي د ده لپاره چې نړۍ او خصوصا په راس کې امریکایان ونه وایي چې مونږ تنه نظامي پالیسي لرو مونږ سیاسي برخه هم فعاله کړې خو دا سیاسي برخه هدف دا ده که چېرته امریکایان غواړي چې د افغانستان کشاره د صلح لارې نه حل کړي مونږ ورته آماده یو ادرس دغه ده دا یې ادرس ده دا د طالبانو موقف ده هغې مذاکرات او په اخره کې صلح د لپاره کوي چې امریکایان د جنه وباسي یا په بل عبارت د امریکایانو حضور ته د پای ټکی کړي او دریم دریز چې ډېر پیکا او تقریبا وایم چې په حاشیه کې د حکومت ده هغه وایي چې طالبان د موږ سره مخامخ خبرې وکړي او تر ډېره حده پورې دا مسایل مطرح کړي چې قدرت کې څه رقم شاملېږي خو د موږ تر رهبرۍ لاندې دا د حکومت موقف هغه په پنځو کالو په موده کې هغه د پنځو کالو موده کې بله خبره چې تاسې وکړو چې دا د افغانستان د حکومت هغه چیرته ده زه غواړم ووایم چې په تیرو اتلسو کلونو کې جناب ځواک صاحب دا د افغانستان د سیاسیونو جهادي رهبرانو او په ارګ کې د واکدارانو په یوه نقطه کې سره مشترک ول هغه دا و چې د امریکایانو د پالیسي تایید په پټو سترګو په تیرو اتلسو کلونو کې اوس نو امریکا که هره معامله په موږ باندې هر چا سره کوي ارګ په کې څه خبره نه لري وایم چې په تیرو اتلسو کلونو کې یو هماهنګي وه زه غواړم دا لږ ذره تشریح کړم د نوي حکومت په راتګ سره دا هماهنګي یا په بله معنا دا بلیګوي خپل اخري حد ته ورسېدله د افغان حکومت او د امریکایانو تر ټولو هغه ترینګلې مسله د بمبارد مسله وه تیر حکومت په ده به خپل اعتراض وړاندې کوه حتی مطبوعاتي کنفرانسونه یې نیول هغه چېرته چې برید شوی و د هغه برید له قربانیانو سره یې په نړیوالو مطبوعاتو کې همرازي شریکوله نوی حکومت په ده مورد کې یو شدیده چوپتیا ورکړه د چوپتیا تر څنګ د اوسني حکومت مشر ځینې وختونو کې مدافع وکیل حیثیت لوبولی زه د غزنی مثال وایم جناب ځواک صاحب چې وخت مو نیسم غزنی کې چې کله برید وشو د امریکایانو لخوا او د اتویشو نه تر دېرشو تنه په یو کورنۍ کې ووژل شول یو قومي مخاور ولسمشر ته وویل چې داسې پیښه شوې ولسمشر ورته وویل چې دا یې تاسې کار نه ده اجازه ورکړئ چې متخصصین په دا اړه باندې تحقیق وکړي تاسې متخصص نه یاستئ چې متخصصین څه وایي وروسته بیا معلومه نه شوه چې متخصصینو څه وویلې هغه سران هغه څوک چې د خپل اولاد مړی ورته پروت دی د خاورو لاندې هغه حق نه لري چې خبره وکړي چې زما اولاد دې ولې وژلی او زما کور دې ولې وران کړی متخصصین باید خبره وکړي زه چې تاسې ته څه وایم دا د ولسمشر هغه بیانات دي چې په همدغه هغه یې په مطبوعاتي کنفرانس کې ویلي د ده تر څنګ یو بل کار وکړ اوسني حکومت هغه دا و چې په بیرویه شکل باندې هغه څوک چې د فول برایټ له طریقې په ماستري کې فارغ شوي له هغه د حکومت په لوړ څوکیو باندې وګمارل شول تر څو یو شین چراغ وي امریکایانو ته چې موږ دومره تاسې سره ښې اړیکې لرو هغه د حکومت تر ټولو ښې برخې که تاسې وګورئ هغه ځوانان انجونې او هلکانو سره پ
واک کی دی اغم دی پالیسی په برخه کې چې تازه لیسانس خلاص کړي او دوه کلنه ماستریم جناب زواک سره راوړی دی چې هغه یو کال یا شپږ میاشتې درس او شپږ میاشتې دی تیزس لیکي هیڅ نو عملی تجربه نه لري ډیره غټه څوکی ورته ورکړل شوی او دا ویل کیږي چې د شین چراغ په هغه کې په توګه استفاده شوی ا دومره هیګړې په مقابل کې جناب زواک صاحب اوس ولسمشر په دغه نوې پروسه کې دومره ګوښه کړی چې تیره میاشت د په کنایه سره وویل چې زه د صلح په مذاکراتو کې حاشیه کې ما زه هر څه چې اورم د مطبوعاتو لارې اورم او د دغه ګیلې په ځای بیا خلیزاد ورسره وکتلې زه غواړم څه ووایم ولسته ووایم چې افغانستان پکې نشته نه یو خو افغانستان نشته زه یو هغه لرم یو خبر لرم هغه دا ده چې دغه د موږ حاکمان به کله پوه شي چې دغه زبر ځواکانو سره دوستي نتیجه نه لري هغه ماته د کارمل خبره یاد شوه جناب ځواک صاحب و چې په پای کې دا د کاوا کارمل یعنی زوی وایي وی کله چې د منګه کور په مسکو کې دوه اتاقه روزانه به د روسي حکومت موږ ته خطر لیږه چې کور خالی کړي او پلار مې د زیګر تکلیف د لوتو داسې بچکاری ورته کوله چې د مساکین لپاره درد زیاته وو او دا هر کار مالو جناب زواک صاحب چې افغاني واقعي هغه څوک ده چې د افغان او شوروي باندې کاولري باورولري اردلیان چې دي د هر چا چې دي په دې باندې پوښي چې د دې مصرف هغه وخت پورې دی د دې قدر هغه وخت پورې دی چې د مصرف د غول لري وجو بل هغه چې خلاص شي بیا ها نو بیرسته په دې باندې خبرې کوم چې د خلیلزاد راتګ د ترامپ لیک چې پاکستانیان وي او د قطر دفتر راتګ آیا امریکا او طالبان په خپل موضوع کې سره کوم توافق ته نه دی رسیدلی چې د پاکستان په وساتت باندې د توافق راوستل کیږي څه قصه روانه ده بیرسته په دې باندې بس حکومت جناب استاد از یک جانب گفتگوهای صلح بر شکل بر نحوی که است از جانب دیگه خب قتل قمندان بسیار عمده طالبا منان که برای طالبا بسیار اهمیت دارم و در این زمان از قمندان از سرمنشی ناتو گرفته تا به وزیر دفاع امریکا مسلسل میگه که ما نمیبریم اساکر ما از در افغانستان ناتو میگه که برآمدن ما بسیار قیمت تمام میشه نسبت به بودن ما در افغانستان چه فکر میکنین از یک جانب جریان صلح و از جانب دیگر در حالی که شرط عمده طالبان برآمدن امریکا است طالبان یک اعلامیه نشر کردن و در اینجا گفته که امریکا باید حتما براین دلشان است و یا نیست باید براین نظر شما چیست استاد بسم الله الرحمن الرحیم بین استیم با سلام به شنونده و بیننده هم کاران تکنیکی شما شرکای حاضر در بس با تشکر از برنامه شما متاسفانه با متناسب که کوشش های سال در افغانستان از جهات مختلف بار افتاده با متناسب اوضاع امنیتی و سیاسی و نظامی افغانستان وخامت بیشتر کسب کرده در این شکل نیست که اگر قرار باشه مذاکرات بین ایالات متحده امریکا و مخالفان مسئله دولت یا مذاکرات دو جانبه از سه جانبه از چهار جانبه صورت بگیره در این شکل نیست که هم حکومت میخواه دست بالا در این مذاکرات داشته باشه و هم مخالفان مسئله دولت طبعا کسی که بیشترین اراضی افغانستان در انحصار خود داره در اختیار خود داره هر فیضوی به حساب چی است در مذاکرات صلح شنونده بیشتر باید داشته باشه بنابراین ما فکر میکنم که وخامت اوضاع سیاسی و نظامی و استخباراتی متناسب با صلح قابل فهم است سوال بنیادی که شما کرده میخواییم به این برگردم که طالبا یا مخالفان مسئله دولت که بر سوال برآمدن یا اخراج قوای خارجی با عنوان یک سوال ناموسی برشان است آیا از این موضع خود عدول خواد کردن؟ آیا اعلامیه که امروز نشر کردن خود بشدت ببخشید این محل بحث است میخوایم همین را چی کنم تشویش ما از این لحاظ است که گروه پرپاکستر نسبت به طالبا که مخالف حضور قوای خارج در افغانستان بودن به نه از انها واچی کردن کرنش کردن و بنابر دلیل و هر توجیه آمدن و به حساب با دولت کنار
آمدن. آیا عین موضوع یا عین روی کرد متوجه شی نیست؟ مخالفان مسلح فیلی دولت نیست؟ من یک چیز میخوایم آقای زواک با اجازه دو شریک بحث عرض کنم که با وجودی که گفتم میشه که مخالفان مسلح دولت از زیر چنبره نفوذ پاکستان خارج شده، ما با دیدگاه مخالف هستم، قطعا موافق نیستم. بیشک نیست که پاکستان برای رسیدن به اهداف طویل مدتش ناگزیر بود با رقبای ایالات متحده آمریکا مثل روسیه و چین و قسمان چین ایران چی کنه دیل یا معامله کنه، اما به هیچ صورت پاکستان نمیخواد که اثر و نفوذ رسوخ را که بر مخالفان مسئله دولت داره و خواستگاه و پناهگاه و پشتوانه که مخالفان مسئله دولت در پاکستان دارن او را چی کنه از دست بده. بنان یک تئوری دیگه وجود داره ببخشید استاد، که اختلاف میان قصر سفید و وزارت دفاع امریکا هم دخل است، یعنی کوشش های خلیلزاد حمایت میشه از قصر سفید و پنتاگون مخالف عزیز، وزارت دفاع مخالف عزیز، و به این خاطر از یک جانب رفت آمد خلیلزاد بیشتر میشده میره و از جانب دیگر جنرال های نظامی مسلسل میگن که ما هستیم. کسایی که سیاست در ایالات متحده آمریکا، سیاست داخلی و خارجی ایالات متحده آمریکا را تعقیب میکنن و ما متاسفانه برخلاف نظر شماستم، این یک سناریو است که خود ایالات متحده آمریکا جور میکنه که گویا بین مقامات کلیدی یا دستگاه کلیدی در سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا اختلاف است. چرا؟ مثلا در شرق میانه در افغانستان ما فکر میکنم این یک پیروزی شان نشان میده که بامی گویا مجموع ازداد کلازار متبارز میسازن یا هدف واحد با پیش میبرن، ملامتی که به گردن دیگر مندازه، مثلا از به جمهوری خاک با قدرت میرسه تمام ملامتی رو به گردن دموکرات ها مندازه، دموکرات ها که با قدرت میرسه تمام ملامتی رو به گردن چی مندازه؟ جمهوری خان مندازن. تجارب امی بعد از جنگ دوم جهانی که تا امروز ما میبینیم، من میگه عملا به اثبات رسیده، خاطرات رئیس جمهورها را که بخوانین، خاطرات وزرای خارجه و رئیسای سیایی را که بخوانین، کلش همی حقیقت برملا میسازه که در حقیقت یک سناریوست که بینم توافق میکنن که ما ظاهرا مختلف هستیم و در عمل سیاست و هدف وایده در نقاط تشنجات که تشنجام خودشون به وجود میارن با فرمایش فابریکات تسلیحاتی برای فروش جنگ ابزار و وسایل جنگ، باید تا در هر جای تاریخ امریکا رو بخونید، تاریخ جنگ است، تاریخ تجاوز است. بر صورت من با وجود دیدگاه متاسفانه مخالف هستم، ایالات متحده امریکا اهداف واحده در شرق میانه و خصوصا در جهان اسلام و در افغانستان تعقیب میکنن. هر از گاهی بین کاخ سفید و پنتاگون و وزارت خارجه اختلافات برملا میشه، بین مجلس سنا و مجلس نمایندگان اختلافات چی میشه متبارز میشه، و ما فکر نمیکنم تا باور کامل دارم که یک جزی سناریوست. میام سر سوال شما، آیا ایالات متحده امریکا به این سادگی افغانستان ترک میکنه که طالبا قدر خوشفهم باشن یا دوچار خوشفهمی شوند؟ آیا پاکستان واقعا خواهان چی است؟ خروج قوای خارجی از افغانستان است؟ این سوال است که به این پرداختن بسیار وقت میخواه، بسیار حوصله میخواه. منتها چیزی را که ما همیشه گفتیم و یک بار دیگه از تریبیون تلویزیون کابل نیوز میخواهیم به خصوصا نسل جوان بگویم که ما از این جزرومت ها باید بیاموزیم که هر کشور خواهی نخواهی به مقتضای منافع ملی خود باید عمل کنه. ایران کل جوان ها باید بفهم، خصوصا کسایی که در رشته حقوق علمی سیاسی درس میخوانه، که سیاست خارجی کشورها ادامه سیاست داخلی است و هر کشور دنبال منافع ملی خود است. در بدبخت‌ترین کشور جهان ماستیم که ما منافع ملی خود گم کردیم. بله. ما به خاطر رسیدن به منافع ملی باید فکر کنیم که افغانستان خب غیر ممکن است که مجزا از جهان به عنوان یک گلف یا جزیره مجزا از جهان زندگی کنه. ما ناچار هستیم در تعامل با جهان باشیم، با کشور همسایه باشیم. چطور از وضعیت موجود و از موقعیت افغانستان ما استفاده بینا کنیم و افغانستان از این وضعیت برنامه نجات بتیم؟ بله، چون نمیتونه میره. بله. پس آن سره صحبت میکنیم.
شرجه صاحب دغه ټول محور د خبر او دغه پاکستان ده ترامپ پاکستان ته مراجعه کوي امریکا پاکستان ته مراجعه کوي او دا د قطر دفتر چې راغلی دی د باره کې دوه نظر دي یو چې دا کسان فکر کوي چې دا هبت الله ملا هبت الله طالبانو مشر نه غواړي چې هدایت واخلي په دې خو یو چې دا فکر کوي چې دوی هم راغلي چې پاکستان سره خبره وکړي دغه چې وي خو پاکستان سره د مذاکرې او خبرو دپاره راغلي نو که دا ټوله معامله پاکستان سره یې د دې مطلب دا دی چې د افغانستان ارزښتونه معامله د افغانستان په سر روانه ده دا چې اوس طالبان امریکا کوم رقم تفاهم ته رسېږي یو بېله خبره ده هر رقم تفاهم کوي نو دلته دا معامله چې کېږي د څه شي په سر ده چې افغانستان پکې نشته ده او دا ټوله خبره هلته روانه ده پاکستان که د امریکا او دوی سره همکاري کوي نو څه باندې به کوي بسم الله الرحمن الرحیم کابلی د تلویزیون لیدونکو کارکوونکو دواړو محترم میلمنو ته او تاسو ته خپل احترامات تقدیموم مثلا د ځواک صاحب دا واقعیت به موږ ومنو چې پاکستان په طالبانو باندې تاثیر لري او ښه قوي تاثیر لري په څو دلایلو یو شمېر د هغه ځای د مذهبي حلقو سره په رابطه کې دي او هغه مذهبي حلقې به د پاکستان د حکومت سره مختلفو مراکزو سره په رابطه کې دي یو سلسله بیا اساسي روابط لري ممکن داسې خلک به هم پکې ډېر وي چې استخباراتي روابط دې ولري بله خبره دا دی وخت کې دا خبره کېدله چې طالبان دپاره مستقل ځای پیدا شو د هغې مجه کې قطر دفتر ایجاد شولو چې دوی استقلالیت ولري د قطر په دفتر کې بس څو سیاسي څیرې ناستې وي خو هغه خلک چې دا په افغانستان کې جنګي ماشین رهبري کوي د دوی ځالې مرکزونه ژوند او بدوباش په پاکستان کې دي او مستقیماً د پاکستان لخوا تغذیه کېږي بالکل دا کار کېږي لیکن همدغه کس چې دا ابل پرون ووژل شو ملا عبدالرحیم چې ملا منان باندې مشهور و د شهرت یو لامل پاکستان سره مخالفت و د ډیورند د کرښې په سر باندې د مخالفتونه کول غوښتل چې مخې ونیسي د دې اغزن تارونو د دې قصو او د هغه په خوا کې د روابط جوړ کړي و د ایران سره د روسیې سره او ټولو طالبانو رهبري یعنی دا کار کړی دی یوازې د دې ملا منان خو نه ده او هغه په همدې خاطر چې طالبان اوس مجبور دی پاکستان ته خو پاکستان سره یعنی پاکستان ورباندې همیشه تجارت کړی ډېرې قصیدس کړي چې په طالبان اوس هغې خفه دي په هغې باندې کوشش کوي چې د پاکستان د نفوذ نه ځان خلاص کړي لیکن اوس دغه روان دي بېرته پاکستان ته محتاج وي ګوره طالبان خپله بار بار خلک چې لږ نږدې اړیکې طالبان سره لري دا خبره کړې چې موږ اوس مجبور یو موږ د پاکستان سره دښمني نه شو کولی موږ افغانستان کې جګړه کوو یوازنی دی موږ د پټن ځایونه ځالې په پاکستان کې دي هغه هم ځان ته دښمن کړو نو دا کار دوی نه کوي دا خبره ستا صحیح ده کومو طالبانو چې د سیاسي حل هڅه کړې په تیر تاریخ کې پخوا هغه بندیان شوي او یا وژل شوي چې ملا برادر او ملا سمد او دا خلک یې ښه مثالونه دي کومو طالبانو چې رښتیا غوښتي چې خپل روابط د پاکستان نه وشلګي وشلي د ایران باندې تکا وکړي لکه مولوي منصور منصور ایران روان چې په لاره کې نو بیا د پاکستان استخبارات امریکا ته وي او امریکې بیا هغه ویشت هغه له منځه وړي شاید ملا منان هم د همدغسې چیرونه وڅېره وي چې استخباراتو به امریکې ته په افشا کړی او امریکې به هغه ویشتي که نه دا استخباراتي لوبې دي دوی تر منځ په ځینو ساحو کې سره همکاري هم کوي او په ځینو ساحو کې به مخالفت هم کوي یو د بل ګټې هم سره ساتي مسله دا ده چې یوه خبره زه کوم چې پاکستان یو وخت کې داسې فکر کولو چې زه هر قومنده طالب ته ورکړم که نه هغه کار به کېږي خو کله چې اشرف غني پاکستان ته سفر وکړي او جی ایچ کیو ته کېناستلو او ورته وویل چې څه غواړئ دا مسالې حل وکړي څه شی چې غواړئ زه یې درکوم او پاکستان لوی درستیز نواز شریف پاکستان لوی درستیز ته وویل څومره وخت کې تاسو کولی شئ یا استخباراتو ته ورته وویل چې طالبان د افغانستان د حکومت سره کېنوي په دوه هفتو کې که نه
طالبان چې دین خبر شو چې ولا موږ باندې سخت معاملې وشوله موږ سره چې تماس هم نه نیو نو سره چې خبره وکړه په دوه هفتو کې حتی د ماده معلومات لمخنه چې د پاکستان استخبارات ونه توانید ول چې د طالبان د مشان سره تماس هم نه تلیفوني تماس هم نه سي په دوه هفتو کې یعنی طالبان د څه وته خو دلته یعنی خو دغه خو خبره ده یعنی داسې هم نه ده چې مطلق پاکستان څه ووایو طالبان دې قبول کړي بالکل چې داسې نه ده اوس امریکا بیرته دغسې یو ترتیب باندې پاکستان ته دغه لوبه سپاري نو خو طالب مجبوری چې د پاکستان د لارې نه توافق ته ورسېږي هغه څه چې موږ ته مهم دي افغانستان ته مهم دي دلته زموږ څه معامله کېږي زه خپله خبره چې دغه کومه پاکستان اوس داسې درکړې ده چې زه بغیر طالب نه خبره نشم کوی او طالب دا هم درکړې ده چې زه بغیر پاکستان نه اوس په مستقیمه توګه عمل نشم کولی پاکستان ته هر تکلیف رسولی شي او مشکلات ورته پیدا کولی شي همدغه هغه کې به ډېر قمندانان به چې هغه به د طالبانو قمندانان وي خو مستقیما د پاکستان سره په رابطه کې وي د پاکستان د طالبانو جدا کوی هم شي بیا طالبانو په ضد جنګول هم شي که نه نو زما په کتر د دوی دا راتګ شاید دا د امریکې فشار هم وي که رښتیا امریکا غواړي دا مسله حل کړي چې تر سوال ته طالب هم وي او پاکستان هم وي او په شریکه یو موافقې ته سره ورسېږي ځکه که طالب نظر انداز کړي طالب مخالفت کوي که پاکستان نظر انداز کړي پاکستان مخالفت کوي افغانستان خبر راغله زمونږ په څه شي باندې معامله کېږي ګوره که موږ یو ملي او فعاله ډیپلوماسي لرلې فعال سیاست خارجي سیاست هم لرلې که نه نو دغه ټولې لوبې به د افغانستان په لاس کې وي تاسو ګورئ په دغه وختونو کې زموږ وزارت خارجه چېرته ده موقف یې چیا ده ما خو لاک تر اوسه پورې به دونه ریاست جمهوري ته چېرته ده اول خو د هغې نه ریاست جمهوري ته چېرته ده موقف یې چېرته ده دغه موقف چې دوی نسي اول دغه کوم کمیسیون چې جوړ کړی دغه خلکو ته چې هر څوک دي خو افغانان به وي خو دا خو د حکومت په چوکر کې خپل مامورین وټاکل چې دا کمیسیون شو ګوره د سولې مشترکه مسله مشترکه ده منګ که د حکومت مخالفین خو نظام کې خو یو کنه باید په نظام کې شریک ټول خلکو نه ډېر مهمې څیرې راخستې وې چې ام نوم لرلی ام شهرت لرلی ام استقلالیت لرلی او رئیس جمهور سره په تفاهم په مشوره یو داسې کمیسیون ټاکلی وو چې په واقعیت کې د ام د دولت او بقیې د حکومت او ام د افغانستان د خلکو نمایندګي کړې وې چې دغه کمیسیون شو او دغه به سولې خبرې مخکې وړي دغه منډه کړې زر زر پنځه کسه مامورین خپل ټول کړل ما پنځوس کاله په دې ملک سیاست کړی په دغه کمیسیون کې یو کس نه پرته چې هغه رحماني رحیمي زه ولکه دا یو هم پکې پېژنم ممکن ډېر پوه خلک پکې وي او هغه چې پېژنې هغه طالبان سره د خبرو اترو لپاره مناسب کس دی هغه دا هم په وینجو کې کار کړی دی او د وینجو رهبري کړې ده دې نه پر دا چې اوس په ورته زمینه مسیده شوله هغه بېله خبره ده کنه دا یعنی دا څه ښکاره کوي دا د که دغه حکومت نیت لري چې طالبان سره په رښتیا هم خبرې وکړي او نتیجې ته ورسېږي نو داسې عاید به وکړي دا دلته مشکل همدا دی چې سړی شک په دې حکومت باندې چې وروره دغه ستا کوم مخالف دي دا مخالفین خو تا وسوال مخالفین نه دي که نه دا خو په دې نظام کې دا سره شریک دي که نه د نظام نه خو په شریک دفاع کوو خو د حکومت په عمل کار یعنې حکومت نیت نه لري حکومت چې دلته کوم که تاوان حکومت اصول نیت لري که نه لري حکومت داسې سولې نیت لري چې زما پاچي دې وي زما قدرت دې وي او طالب دې راشي مالې دې تسلیم شي سلا دې کې دې رسول الله ده زما پاچي دې دا شکر ګور زه ته خبره کوم طالب نه امریکا ته تسلیمېږي دا ومني نه د افغانستان حکومت ته تسلیمېږي طالب به داسې اصول مني چې دغه عیسیت پکې محفوظ وي او خپل دغه جنګي خلکو ته یو دستاوت ولري نو که خبره داسې وي دا یوازې د افغان حکومت دریز دی او که د امریکا دریز هم دی او که د امریکا دریز نه وي افغان حکومت د امریکا د دریز خلاف همدغه اشرف غني چې مخکې عارف صاحب تشریح کړې ډېر ښه دغسې دریز نیولی شي که نه وي نو څه لوبه روانه ده یو لنډه دمه لرو دمې نه وروسته بحث کوو